ملګرو ستړي مه شئ، سلامونه او احترامات ومنئ. خدای دې وکړي چې ټول ملګري به ښه یئ، خوشحاله به یئ او د ژوند په ښو شیبو کې به یئ. ملګرو د مازدیګر وخت دی او په مازدیګر کې د ځیګر د حاله څه خبرې، زاهد خپلې تسبیح شماره، الزام مه لګوه او را سره مه کوه د تېرو ماښامونو حساب او راته به پاتې راشه یاره، الزام مه لګوه. ملګري مې ټول سلامونه او احترامات ومنئ. خدای دې وکړي چې ټول به ښه یئ، خوشحاله به یئ. او داسې ده چې جاوید شاه درمان په یو څو شعرونو کې ډېر مخکې ویلي وو چې په مازدیګر کې د ځیګر د حاله څه خبرې، زاهد خپلې تسبیح شماره، الزام مه لګوه او را سره مه کوه د تېرو ماښامونو حساب او راته به پاتې راشي یاره، الزام مه لګوه. نو بعضې خلک الزام لګوي خو بیا هم ما په یو څو شعرونو کې ویلي دي چې یو په رښتیا کې الزام لګي نو په ځای به لګي او په ما او تا که الزام لګي نو په ځای به لګي. او د ړندو کلی دی دروغ او رښتیا نه ویني څوک، د ړندو کلی دی دروغ او رښتیا نه ویني څوک، او دلته په چا که الزام لګي نو په ځای به لګي. او جینۍ سینګار چې ته کوې نو بیا زموږ د زړونو، جینۍ سینګار چې ته کوې نو بیا زموږ د زړونو په تا د غلا که الزام لګي نو په ځای به لګي. او په وفادار سړي الزام که لګي بد به کېږي، په وفادار سړي الزام که لګي بد به کېږي، او په بې وفا که الزام لګي نو په ځای به لګي. او مینه مې کړې د منکر نه یم غازي نادان، او دغه په ما که الزام لګي نو په ځای به لګي. نو کله کله په سړي باندې د الزام لګېدل هم څه خبره نه وي، ځکه چې الزامونه کله ډېر شي که نه نو بیا د ژوند هغه احساسات هم ښکلي شي، د ژوند هغه احساسات لږ په منډه شي خو ښکلي شي. بیا دې پسې یو شاعر وایي چې د سترګو نه د ماتو ماتو زړونو پته لګي، او بهر د دروازو نه د کورونو پته لګي. ولی نه یم خو دومره تجربه مې ژوند کې وشوه چې اوس راته د خلکو د ذهنونو پته لګي. او زه هم ډېر بې وفا یم، خپل مین مې داسې هېر کړل، والله که راته اوس یې د قبرونو پته لګي. او یا دا چې ستاسو ښار کې امن دی، مزې کوئ، دلته مو د اوسپنو باران وکړو او تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ او موږ په زمرودو کې تاوان وکړو. او یا دې پسې سراج صاحب وایي چې لاړه ښکاري چې ځواني لاړه بوډا شومه، نرم خوراک سخت را باندې ولګي، او ځان باندې ښه ډېره خواري وکړمه، ښکلی شم خو وخت را باندې ولګي. نو کله کله وخت او ځواني او حسن هر څه له یو زوال شته. کله چې هم سهار په غرونو باندې نور را وخیږي که نه نو هغه نور له بیا هم زوالي، یا مازدیګر کې هلته ډوبېږي او د هغه ځای نه راخیږي. اوس تاسو یقین وساتئ چې ژوند دومره په منډه شوی دی چې میاشتې هفتو له راغلي دي او هفتې ورځو له راغلي دي، کلونه میاشتو له راغلي دي. نو قصه دومره ورانه ده چې لکه زه تا ته ویلی نه شم. لکه هغه یو شاعر وایي که نه چې نه هغه راځي او نه زه ورځم، قسم دی دا قصه راته څه ورانه غونته ښکاري. نو دا قصه چې کومه ده دا په ریل کې، دا په حقیقت کې هم ورانه روانه ده. خو بهرحال بیا هم شاعرانو کله کله د وخت ترجماني دومره په ښو الفاظو باندې کړي چې د هغې هغه شعرونه سړی واوري نو بلکل ذهن یې بدل شي. او دغه د ذهن بدلېدل دا هم یو ښه عمل دی، بد نه دی. بهرحال بیا هم زه به د منظر صاحب دغه یو څو شعرونه وویم چې ځان ته مې د ټول کلي خبره جوړه کړې ده، او تا ته مې د ساندو نه سندره جوړه کړې ده. او ګرم خو خلک نه دي که راځي ورپسې یا نو خاص موږ د خپل وطن نه ملغلره جوړه کړې ده. او داسې بې تپوسه د هر چا په بلۍ مه کښېنه او ځان نه دې قسم دی چې کونتره جوړه کړې ده. او مونږ خو د حیا په مدرسه کې یاداره کړه، پیغلې نه خو تاسو ځناوره جوړه کړې ده. او نشته د دې نشته په قسمت کې را معلومه شوه، او دا دې جوړه خدایه
یو منظره جوړه کړې ده. نو الله دې تاسو ټول خوشحاله ساتي، آباد اوسئ، ښاد اوسئ او ډېره مهرباني.